Bismillah Rahman Rahim, Assalamu alaikum, Granu Kutunku, Muzaffar Shahim, Onan Mojudium Pakotaki, Chardachi, the Mukhtar Raza Khan, the Paradel Taki Ului program show, Ului Awanda Del Taki Ushwadaka program, Chikamdeda, Adil Zeb Khan, Bakhshai Zeb Khan. دوی راغون کړو دوی را سره دا ټیم دلته کې موجود دی پښتنه د کو چیرې دغه پروګرام د مختار رضا خان د لپاره را جوړ کړو سو ویل غوړی عادل زیب خان سو ویل غوړی د نننی پروګرام په باره کې اوذ بالله من الشیطان الرجیم ماجا صاحب ډیره مهرباني ستاسو دراتک اصل کې پروګرام خو په دې بنیاد چې تا د خپته ده زمونږ د مشرانو ټول طبقاتونکو ته پته زما خپل او تعلق د قومي وطن پارټۍ سره دی ریسنټلی ما استعفا ورکړه او چونکی هغه بیا ټیم غوښتو چې راته مونږ ته لګ ویټو کا خداغې نه هټ کړ چې دین او خطا شته پته مونږ یو سوشل اکټیویست هم یم سوشل اکټیویټیز کوم د خپل وس مطابق او مختار خان یو دیس انسان دی بی ضرر او لکه چاته به نس دغه کړی بیخی او صفا انسان دی او یو سوشل اکټیویست دی سوشل اکټیویټیز کوي په هغې بنیاد باندې زه د هغه ملګرتیا کوم په هغې بنیاد باندې زه هغه سپورټ کوم ما په خپل تقریر کې هم وویل چې زما د لارې ټاس مرمر د نوکرۍ د دې شي سره څه کار نشته زما د دې راروان مونږ خو خپلو مشرانو دې مقام ته رارسولي وو خو چې اوس مونږ د خپلو کشرانو تصور کوو نو دا پروګرام مونږ صرف دا غونډ نم د دې لپاره کړی وه چې زمونږ د رونو زمونږ د خلکو ته ایجوکیټډ خلک دي چې هغو ته هم دا میسج ورسي او دو دا فیصله وکړي دو په خپلو مزغو په خپل سوچ باندې دا فیصله وکړي چې دا نه چې یو هوا یو دغه راوال وځي او بس مونږ هغه سیټ ته لاړ شو نه مونږ به انسان ته ګورو د هغه کردار ته به ګورو د هغه چې دی هر یو شیز به مونږ صحیح کوو چې باید دا سړی خدمت جذبه پکې شته دی که نه او بل دا دې سړی دی چې نه روپو ته ضرورت شته نه بل شي ته ضرورت شته خپله منډه ترړه کوي پارټۍ نه هم څه نه غواړي نو په دې وجه باندې مونږ دې سپورټ کوو ان شاء الله تعالی د می روډ ما په خپل هم وي په دې خپل تقریر کې چې زه به په میر ووټ کې مختار رضا خان ښه پل سپورټ کوم که هغه په هر پلیټفارم سري که هغه په هر یو دغه سري زه به د خپل وسه د هغه سره منډه ترړه کوم ډېره مننه جی ګرانو کتونکو تاسو وکته چې نن دلته کې په کوټه کلي کې په کریم آباد کې یو لویه غونډه وشوه چې په هغې کې د عوامي نېشنل پارټۍ یو اهم شخصیت تلاوت خان حاجي صاحب هغه د عوامي نېشنل پارټۍ نه مستعفي شو او د مختار رضا خان سره یې باقاعده د هغوی په دغه جلسه کې د شرکت اعلان هم وکړو تر یو بل پروګرام پورې خپل کوربه مظفر شاه باچا اجازه ورکوي د تل پاتې خدای پامان.